How are you? I am fine. د نن نه بعد دغه دوه جملې ویل مکمل پرېږدئ بلکې د دې په ځای زه غواړم چې تاسو ووایئ How is it going? د دې هم همدغه مطلب دی چې ته څنګه یې. My dear and beloved friends, که چېرته تاسو غواړئ چې خپل انګلیش بالکل د امریکن یا د برټش خلکو په شان کوئ، مطلب که تاسو غواړئ چې د هغوی په شان انګلیش لینګویج ووایئ، نو بیا دغه دوه جملې چې کوم دي How are you؟ د کوم مطلب چې دی ته څنګه یې. I am fine د کوم مطلب چې دی زه ښه یم. دغه دوه جملې ویل مکمل پرېږدئ ځکه چې دا په اوس وخت کې ایکسپایر شوي دي، اولډ فیشن دي او ډېر بورینګ لګي. تقریبا څوک یې نه استعمالوي بلکې د دې په ځای تاسو ته خامخا پکار دی چې دغه 5 جملې کومې چې موږ تاسو نن په دغه ویډیو کې درښایو دا زده کړئ او د How are you او I am fine په ځای باندې دغه 5 جملې استعمالول شروع کړئ ځکه چې په اوس وخت کې څوک چاته دا نه وایي How are you? I am fine. کومې 5 جملې چې موږ تاسو نن په دغه ویډیو کې ښایو دا ډېرې زیاتې عام دي، تاسو به اورېدلي وي، تاسو بیا هم واورئ په انګلیش موویز کې او هر ځای کې دا استعمالیږي، هر څوک یې وایي. او زه امید کوم که چېرته تاسو دا 5 جملې زده کړئ او دا به خپل استعمال کې راولئ نو ستاسو اورېدونکي به هم ډېر زیات حیران شي او ستاسو انګلیش به یو ډېر های لیول ته لاړ شي. Number 1. Now the expression number 1 that here we have is How is it going? How is it going? څنګه چې د ویډیو په شروع کې موږ زده کړه چې تاسو بالکل How is it going د How are you په ځای استعمالولی شئ. مطلب د How are you همدغه مطلب دی چې ته څنګه یې. همدغه رنګې د How is it going هم همدغه مطلب دی چې ته څنګه یې. مطلب که ستاسو نه څوک چېرته پوښتنه وکړي یا تاسو چاته ووایئ How is it going نو د دې همدغه مطلب دی چې ته څنګه یې. په جواب کې تاسو داسې هم ویلی شئ I am fine خو I am fine اوس وخت کې مه وایئ. د دې جواب څه داسې هم کیدی شي It's going well یا It is going well. د دې همدغه مطلب دی چې زه ټیک یم یا I am fine. How is it going? How is it going? It is going well. نن سبا دا په هر ځای کې استعمالیږي. Number 2. Now it is the time and turn to bring up our second greeting expression and that is How are you doing? اوس دلته زموږ دویم نمبر سنټنس چې هغه هم تاسو د How are you په ځای باندې بالکل استعمالولی شئ او هغه ده How are you doing. د دې هم همدغه مطلب دی How are you یا ته څنګه یې. خو دې جملې ته لږ شانتې غور وکړئ ځکه چې یو ورځ ما یو کس ته وویل How are you doing هغه ماته په جواب کې څه وویل هغه ماته وویل I am a student مطلب زه یو شاګرد یم او دا یو بالکل غلط جواب و ځکه چې د هغه نه ما پوښتنه وکړه How are you doing د کوم مطلب چې دی ته څنګه یې خو هغه ویل ګینې که ما د ده نه پوښتنه وکړه What are you doing د کوم مطلب چې دی ته څه کوې نو په دې وجه باندې هغه ماته ویل چې I am a student زه یو شاګرد یم. نو په دې وجه باندې زه تاسو ته هم دا وایم چې د What are you doing مطلب دی ته څه کوې. What are you doing ته څه کوې خو چې کله دا How are you doing شي نو بیا دې مطلب دی چې ته څنګه یې او د دې جواب بیا تاسو ورکولی شئ I am doing well. I am doing well د دې مطلب دی زه ټیک یم I am fine. Number 3. Now look at the expression number 3 that you can also use instead of How are you and that expression is What's going on? What's going on? دریم نمبر سنټنس. دریم نمبر سنټنس دی What's going on. د دې هم همدغه مطلب دی چې ته څنګه یې. دا زموږ دریم نمبر سنټنس دی او په دې ویډیو کې به تاسو 15 داسې جملې زده کوئ چې هغه تاسو د How are you په ځای استعمالولی شئ. 15 درته ځکه ښیم چې دا 15 واړه ډېرې زیاتې عام دي، هر ځای کې استعمالیږي. کیدای شي تاسو ته پته نه وي خو تاسو ضرور د دې باره کې معلومات پکار دی ځکه چې کله هم ستاسو نه څوک پوښتنه کولی شي کله هم تاسو اورېدلی شئ نو په دې وجه باندې نه زه تاسو د 15 او ډېرې عامې جملې ښیم کومې چې هر ځای کې استعمالیږي. نو په دې 15 واړه جملو کې کوم هم چې ستاسو خوښوي نو تاسو یې کله هم استعمالولی شئ. نو دریم نمبر سنټنس دی What's going on. څنګه چې ما تاسو ته وویل د دې هم همدغه مطلب دی چې ته څنګه یې. خو که چېرته څوک دا ووایي What's going on here HERE کې ورسره کې د هیر مطلب دی دلته نو بیا دې مطلب دی چې دلته څه روان دي څه چل دی
فار ایگزامپل تاسو په لاره باندې چېرته روان یې اول ته خلک راجمع شوي یو اکسیډنټ شوی یو جنگ جګړه وغیره چې هر څه دي خو خلک راغونډ شوي نو تاسو د ځان نه دا پوښتنه کولی شئ what's going on here مطلب دلته څه چل دی څه روان دي یو بل کس نه دا پوښتنه کولی شي what's going on here چې مطلب دلته څه شوي دي خو که چېرته تاسو چا نه صرف دا پوښتنه کوئ what's going on بیا د دې همدغه مطلب کیدی شي ته څنګه یې Number 4 How have you been? How have you been? This expression you cannot use with everyone. زموږ څلورم نمبر جمله How have you been? How have you been? دا هم تاسو د How are you په ځای استعمالولی شئ خو دا هم په یاد وساتئ چې دغه جمله چې کوم ده دا تاسو هر چا سره نشئ استعمالولی مطلب یو اجنبي سره یا هغه کس سره چې تاسو ورسره په لومړي ځل میلاویږئ نو دغه جمله ورسره تاسو بیخي نشئ استعمالولی دا تاسو که استعمالولی شئ نو هغه صرف او صرف ستاسو ملګري دي هغه کسان دي چې تاسو ورسره مخکې میلاو شوي یې نو تاسو ورته بیا بالکل ویلی شئ How have you been? د هغې وجه دا ده ځکه چې دې جملې مطلب معنی څه داسې راځي چې ته اوس څنګه یې نو که چېرته تاسو یو اجنبي سره میلاو شئ یو داسې کس سره میلاو شئ چې هغې سره تاسو په وړومبي ځل میلاویږئ مخکې ورسره نه میلاو شوي او تاسو دا پوښتنه وکړئ How have you been? ته اوس څنګه یې نو دا سنس نه جوړوي دا څه معنی نه ورکوي دلته خو که چېرته تاسو د خپل ملګري نه پوښتنه وکړئ How have you been? ته اوس څنګه یې نو د دې مطلب دی چې ته ورسره مخکې میلاو شوی هغې ته څه مسله وه بیمار و یا که هر څه و او اوس ته دا پوښتنه کې چې ته اوس څنګه یې نو دا په دغه ځای کې صحیح راځي او صحیح خبره ده اوس دلته د دې پروننسیشن تلفظ ته لږ شانتې سوچ وکړئ دا لږه شان مشکله ده خو یو څو ځل ته که پې پریکټس وکړئ نو دا به ستاسو دپاره ډېر اسانه وي How have HAVE چې کوم ده دا have ویل کېږي have زیاتره خلک have وایي خو هغه صحیح پروننسیشن نه دی have How have you been? How have you been? How have you been? Number 5 and now finally our final and a very common greeting expression that you must have heard and that expression is what's up what's up په پنځم نمبر باندې چې تاسو اوس زده کړه تاسو په پته مې چې دا ډېره عام ده تقریبا هر څوک یې استعمالوي په هر ځای کې استعمالیږي what's up د دې هم همدغه مطلب دی چې ته څنګه یې خو تقریبا زیاتره خلکو ته دا پته نشته چې دا سنټینس چې کوم دی وټس اپ دا د ورډس د اپډیټ نه راغلی مطلب اول دا ورډس د اپډیټ و خو اوس وخت کې دا ورکوټه شوی دی وټس اپ چې د دې مطلب هم همدغه دی ته څنګه یې ته څنګه یا څه صورتحال دی او د دې جواب هم ډېر سمپل دی که څوک درنه تپوس وکړي وټس اپ او تاسو ورته ووایئ not much نو دې مطلب دی چې ته څه داسې څه نه کوې چې هغه ته منشن کړي د هغې طرف ته اشاره وکړي مطلب ته څه خاص څه نه کوې not much مطلب څه خاص نشته not much د دې مطلب دی چې ته څه خاص کار نه کوې یا سمپلی څنګه چې موږ پښتو کې څه خاص نشته And now finally, here's the end of my lesson and I do believe that you must have learned something new. You must have enjoyed this lesson. همدغه ځای کې زموږ نننی سبق اختتام ته رسي او زه پوره امید کوم چې تاسو به د ویډیو نه فایده اخیستې وي څه نوي به هم زده کړي او دا ویډیو به ستاسو ضرور خوښه شوي وي که چېرته واقعي ستاسو دا ویډیو خوښه شوي وي نو بیا مهرباني وکړئ دغه ویډیو در سره لایک کړئ په کمنټ سیکشن کې خپله رایه پرېږدئ او که تر اوسه هم زموږ چینل نوي سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ چینل همدا اوس خامخا سبسکرایب کړئ ځکه چې کله هم موږ په راتلونکي وخت کې یو ویډیو جوړه کړو که هغه د ګرامر باره کې وي ټینس باره کې وي یا دغه رنګې جنرل ویډیو وي کوم چې ستاسو په انګلیش کې ستاسو ډېر مدد کولی شي کوم چې ستاسو انګلیش یو ډېر های لیول ته رسولی شي نو دغه ویډیوګانو نوټیفیکیشن به د ټولو نه مخکې تاسو ته میلاویږي تاسو ته به خامخا پته لګي او په هماغه وخت باندې به تاسو کولی شئ چې د دغه ویډیو نه مکمل فایده واخلئ او خپل انګلیش یو های لیول ته بوځئ په اخر کې صرف دا ویل غواړم چې په دغه 15 وړه سنټینس باندې په دغه 15 وړه جملو باندې خامخا پریکټس وکړئ او how are you I am fine دا نور پرېږدئ because practice always make perfect just practice don't give up don't give in because there is always an answer to everything see you there next time with a beautiful and fantastic lesson until take care and goodbye